This is the only time, this is the only place. یوازې په دغه ځای کې موږ خپل ټول غمونه هیروو. د دې دلیل په هغه ذات باندې مور ایمان لرو او هغه خدای ته پناه وړو چې د امنیت احساس کوو. زرګونه کیلومتره لرې په هانګ کانګ کې یو شمېر مسیحي فلیپینیان په یوه کلیسا کې راغونډ سوي وو او د توپان ځپلو سره یې د مرستې راټولولو کمپاین وکړ. خو اساسي کار د دې مرستو رسول دي چې د لارو د خرابېدو له امله توپان ځپلو ته رسېدل آسان نه دي. د فلیپین په حکومت نیوکه کېږي چې د مرستو په رسولو کې ناغېړي کړي او که همدا حالت دوام وکړي په توپان ځپلو سیمو کې یو بل ناورین پیل کېدلی شي. جمهور رئیس بیناینو اکینو وایي ټول باید لاس په کار سي. زه بیا هم په دې ټینګار کوم چې حکومت هر ډول امکانات لري. 28 هیوادونه په دې عملیاتو کې زموږ سره همکاري کوي. موږ بیرته په پښو درېدلی شو. ښه به دا وي چې ټول یو بل ته لاسونه ورکړو. امریکا او یو شمېر نور هیوادونه توپان ځپلو ته خوراکي مواد، د څښاک اوبه او دارو درمل رسوي. له نیوزیلنډ، سویډن او استرالیا مرستندوی الوتکې نن هم ورسېدلې او د بریتانیا شپږمه کارګو الوتکه ورسېده. په فلیپین کې د بریتانیې سفیر آصف احمد وویل بریتانیه 15 میلیونه ډالر کمک کوي. دغه پیسې به د عاجلو مرستو په خوا کې د توپان ځپلو سیمو په اوږدمهاله بیا رغونه هم ولګېږي چې د فلیپین خلک له دې طبیعي آفت له اغېزو راووځي. بلخوا یوې فلیپینۍ امریکایي چې د امریکا د ستوري په پروګرام کې دویم نمره وه د توپان ځپلو سره د مرستې د کنسرت اعلان کړی. د فلیپینۍ مور امریکایي لور جاسیکا سانچیز د توپان ځپلو سره د مرستې په نوم یوه سندره هم ثبتوي.